السلام علیکم قدرمندو کتونکو څنګه تاسو ټول امید لرن چې تاسو ټول بخوي قدرمندو کتونکو فساجو انفو چینل کې زه تاسو ټولو ته هرکلی وایم قدرمندو کتونکو نن یو ځل بیا افسوسناک خبر سره تاسو مخې ته حاضر شوی یم قدرمندو کتونکو تاسو به شعیب اختر ډېر ښه پیژنئ چې هغه د پاکستان کرکټ ټیم یو پلیئر وو بالر وو هغه چې کله پیچ ته راووتی بالنګ ته راووتی د نورو ملکونو چې کوم بیټسمنان وو د هغو به خپې دګېدې هغه شعیب اختر چې نن یې مور په حق رسیدلې وه د هغې والا په مقامي چې کومه ادیره وي پاگه کی دپنچ والا نو نن ډیر افسوسناک خبر مال چیزی خپلو کتونکو سره شریک کم دا ډیر افسوسناک خبر و چی ما تاسو سره په دی ویډیو کې شریک کړلو کتونکو دا و زمونږه د شعیب اختر باره کې ویډیو قدرمندو کتونکو تاسو ټول په جمع سره دا دعا وکړئ چې د شعیب اختر چې کومه مور وه هغه دې الله په جنت الفردوس کې ورله الله مقام ورکړي قدرمندو کتونکو چې کوم د کور کوم کسان دي یا شعیب اختر دی دو ته دې صبر جمیل عطا کړي قدرمندو کتونکو مایل چې زه دغه ویډیو خپل کتونکو سره شریکه کوم چې خپل کتونکو هم دا ویډیو وګوري نو تاسو په جمع سره دا دعا وکړئ چې الله دې وبخي قدرمندو کتونکو امید کوم چې دا ویډیو به تاسو خوښ شوی وي او که دا ویډیو مو خوښ شوی وي نو زموږ د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ او ورسره د بیل نشان وایو چې تاسو ته د نوي ویډیو نوټیفیکیشن نورو نه اول میلاو شي قدرمندو کتونکو اوس کې متراکې اجازت د لوی الله په امان والسلام.